باب فی عزو النبی صلی الله علیه و سلم کیف کانا دا رسول الله سلام او داس په کومه طریقه باندې او طالبانو د امام ترمذی رحمحه الله مقصد لدې باب نه دا دا چې تیرو بابونو کې خو د نبی له سلام د هر عضو زان زانته او داسه تفصیل او په دې باب کې امام ترمذی رحمه الله د اربع طالبان او حدیث ځان ځان ته مخکیو کده او په دی باب کې د امام ترمذی عادت دادا چې تفصیلا په یو حدیث کې د نبی له سلام دا داسه اغه قصه او ترتیب خيي ځا

تنه دایو مين ځل نه طالبانو دا مر سره لازم دي. ثم مز مز ثلاثه واستنشق ثلاثه وغسل وجهه ثلاثه وزرائه ثلاثه ومسح براسه <تكلم> مره. ما مخ قدرت اويل ول دي مونده احناب ومذهب دا ده چې مسح ثلاثه یو کرته. اما کدري واريوسي دا روایت امام ابن راغلي ده حسن ابن زياد روایت کما <مسحا> صح سړی دري واریو کې خپېو وباندې مشکل نه لري او کتر تا دري واری مسح وکې خپې دري وباندې شافعیان خدا مستحب ولي طالبانو اما د منګ د احناف رایه د ابن نجیم رایه مدرتوینه سنت نه بدعت ته خوشامیر رحمه الله ویلیو چې نه دا څوک مکروه ثم غسل قدمیه بې اومین ذل قدمنا الى الكعبين ثم قام بیاپورتسو فاخذ روعي خستلي فدلطهوره فقازيات داوداسوب فشربه ویچکلي وهو قائم دی ولاد ثم قال وی ویل احببت ماذا خخولا ان اريكم جزء دروخ يم تاستا كيف كانت هور رسول الله چې څنګه او اغا او د رسول الله صلی الله علیه و سلم دلت Taliban کتاسي فکروي په دې حدیث کې دسیو چې کله او د خلاص علي رضی الله عنه دا دس پاتېوبې په چا وچ باندې وچکلې په ولاړه باندې وچکلې نو Taliban په ولاړه وبچکل اول څنګه دي نو عام قانون دغه د فقہی او د محدثینو د فقهاو اگر چې پدی کې ډېر اقوال دي صحیح قول دا د په ولاړو بچکل مکروه تنذیهی دي په ولاړو بچکل مکروه تنذیهی أما دو وبدی دو وب چې اگر رسول الله سلام په ولاړو چکل لی دي یو د زمزم وب او یو داوداسو وب اگر چې علي رضی الله عنه خدل ته د سی وې سوم مقام ف اخذ ف ثم قال حدد رسول الله او د یعنی وبدا غسیکل او دا در رسول الله صلی الله علیه وسلم او دس دا دووب په والاړ چکل سی دی نو پدې کې Taliban او د علماو و اختلاف ده چې د زمزم اووبو په والاړ چکل به تر دی ک په ناسته باندې چکل به تر دی Taliban او شامیرو الدول مختار کې د عنوان خو ویني کنه شربل ماء قائما دلته Taliban ووغت بحث کړي الله دې په مونږ او تاسو رحم وکړي بلورست حاجیان را روان دي حج نه راضي کنه او چې د خلک حاجته ورسې چې وبور ته راوړي د زمزم د یو دړي کې قبليته مخکي او مولا نور ته وي چې مناسب دا مستحب نه است ده صرف جواز پچا ده ټولي وب په ولاړ چکل وب په ولاړ چکل دا مکروتن زهيري مستحب په چاباني چکل دي او بو په ناستا باندې دوا وب جایز دي چې په چاو چکل سي خو ابزل پکوم دي کمی کمی او بدی یو طالبانو لغوبو نا دا زمزم او طالبانو او یو دی چا او دا او داسو او بدی دا غدو او بد پا ولانا چکل جایز دی اما مستحب دا دا چی پچا باندی وی والحاصل ان انتفاع الكراهة في شرب قائما في هذين الموضعين محل کلام فضلا عن استهباب بالقيام ولعل الاوجه عدم الكراهه ان لم نقل بالاستهباب لان ماء زمزم شفاء وكذا ماء الوضوء ادوار شفا دي طالبانو د استهباب قول خو نه کوم مکرو نه د طالبانو په ولاره شکل دي دي وو بو مکرو نه د لکانوري چې مکرو دي ومستحبم نه د طالبانو په ولاره چوک نه د ګوري شامي څوي په ولاره چکل مستحب نه د لک خلکو کې چې مشهور ده نه مکرو ده په ولاره لکانوري وب دا دوم مقرونه دي مستحبم نه د طالبانو افضل کوم یو ده جایز ده دا افضل ده ته پناستوچ کله علامه عبد الغنی نابلوسی نه شامی نقل کئ و می ما جربته انی ذا اصابنی مرض کل وی چې ماته مرض ورسیږي عبد الغنی نابلوسی وی وی بیا زده او بو ده او د سپاتیو بو ز د شپه پنېت باندې چکم نو الله عز وجل بیا ماته شفاره کئ لودان په زون کې تجربه کوي رسول الله صلى الله عليه وسلم کډنیم باید انسان په زون کې تجربه کوي وې دا کله بچی مريسم دا داسې پاتېوب به مار واخېستلی اب مې وچکلې چې و به میچکلې الله عز وجل به ماته شفارک ځا او کذابانو سره عبد الله بن زيد بن عباس رضی الله عنهما او <applause> عشتوروبه عبد الله إذا قرأ من تهري أخذ من فضل تهري بكفي وشربه قال أبو إساء أبي سعد إن رواه أبو إساء الحمدني عن أبي هزاء وعبد خير بن والحارس عن علي وقد رواه زايد بن قدامة وغير واحد من أن خالد بن عقمة عن أبي خير عن علي حديث الوزير بتولي وهذا حديث حسن وسليم وروي وشعب وروى شعبة هذا الحديث عن خالد بن عقمة في اسمه واسم أبي فقال مالك بن عرف تتور وروى عنه وروي عن أبي أوانة عن خالد بن عقمة عن عبد خير عالي <سؤال> نور يعم عالم مالك المعروض تدا سمروان شوت وصحي مخام معلوماته باب في النطح بعد الوضوء طلبانو نطح دو معنا لري يود النطح معنا د ا د چاغه خاص محل مذكور باندی په عضو مخصوص باندی غط او بور شیندی او دست چکل اخلاص ک لو دسن ورست اغه خاص عضو خو پېزنې کنه غط او بل لو دسن ورست ورو وروشینده یو دویمه معنا یدا یع غتو بوروشینده خپل غزو مخصوص ته لاو داسنه وروسته او یا پرتا غتا سراويل ته بوروشینده یدا معنا دا یا دنطح معنا دا, دا استنجاب الماء دا دواره معنا دی علمان ورشا کشمیری رحمه الله وی وی نطحته لا پاس لاو داسنه دا په bazie salapu na riwayat ta ulama da ilm-e tasawuf weedita balu sarawil way ani par to glamdawal balu sarawil weedita wi ulama Anwar Shah Kashmiri way ida tasmiya ma chirtada kitabuno pa fiqhe pa kitabuno ki nad lidel khodam lidel cha fuqaha de mustahab wi kana che karadi awdas khalas ke lgo ba rawan khli de par tagata bi urwush indi د دې په غاټي به ور وښیندي چې د سړی وسوسه ختم شي بیا کنه چې سړی وسوسې ستې بووي چې د پرتګمی ولا لون سک نه غا به تیار غته او بور شیندل یې غی لون دوالي نه بوي دا بل سراوین د ته نط حوي دا مستحب فقاهه بلی امام بخ... ترمذي رحمه الله دلته حدیث ته نط ح راول اگر چې دا حدیث ضعیف ده قوت علي بانو علماوي په فضائل او د اعمال کې عمل قد حديث ضعيف باند کول جائز د جواز لري اصل کې د نطق حدا مطلب ذا ابي قال هر سنه نصر بن علي واحمد بن ابي عبد الله السلامين بس قال هر سنه ابو الخطيب تسلم الخطيب عن رسول الله عليه واله هاشمي عن الرحمن عن ابيره تعالى الله وسلامه خرج قال يجلو فقال يا محمد اذا توزعت فانتضح اذا توزعت كلد يود سك فنتضح قال ابو عساوي هذا حديث غريب وسمعت محمدا مادمن بخارينا اريد لي يقول الحسن بن علي الهاشمي منكر الحديث ده حديث لبانو منكر حديث نو دي من فقهاء لبانو دي نتح خبر دي فقيه كتابونو كي تحصل دليل لبانو فكركم لزاح احكمست كن ده نتح خبر دا, دا لبانو حنفي فقهاء ده نتح خبر کوي اگر ده حديث منكر حديث تضعيف حديثه زا؟ سفان ابو العباس رجل يا خالص الوالد وابي سعيد وقال بعضهم <سؤال> سكار الحكم اي مد من سكان وهو قاموا بهذا الحديث باب في اصباغ الوضوء باب د پاره د اصباغ د وضوء کې اصباغ د وضو تلبانو دري معنا غان لري علامه بنوري رحمه الله په معارف السنن کې لیکلي دي يوا معنا د اغدا د اصباغ الوضوء چوادس مکمل وو کې نه اسراف پکیو کې او نه چوک پکیو کې نقصان پکیو کې دته چویل کېږي دته اسباغ الوضو ويل کېږي د اسباغ الوضو یو معنا ده چې اودس مکمل وو کې نه اسراف پکی وی او نه چوک پکی وی نه نقصان پکی وی دته اسباغ د وضو ويل کېږي یو معنا یې ده او دویمه معنا ته لیبانو د دې دا دا چې اطالع د غریو کې په خبر مپویکوم اوله معنا چې او د اس مکمل وکه څه مطلب م اعظم په کماوه مې زیاتوه مکمل او د اس وکه درې درې واری منزل دی درې درې واری و منځه چلور واری مې من اسباغ یو دا معنا له دویمه معنا طالبانو د دا اسباغ داده دا چې اطاله د غریو د تهجیل وکا د ممنګ د رسول الله سلام امت او د نور انبيو امتونه په ورځ د قیامت څنګه معلوميږي معلومه علي به پدیوي چې د رسول الله سلام امت په ورځ د قیامت غری محجل وي غری محجل دا معنا سپین ځلی دون کوي لکټول تور اسونه وي د سونه ته تندیک سپینوالې معلوماتي کی کنه له نوراسو نه نو په ورځ د قیامت باندې رسول الله سلام او مات چې کوم جاینې منځلي او د سونه پکړی دا به سپینځلېږي ستې معلوماتي چې دا د محمد رسول الله صلی الله علیه و سلام څوک ده او مات نو د رسول صلی الله علیه و سلام او مات به غره محجلوي نو ورس Taliban په هغه کې راضی په مسلم شریف کې بابو استحباب و اطاله الغره والتحجیل امام مسلم باب کې خود لای باب د په اړه د اطاله د غری او د تهجیل کې ال المسلم کې باب د و نه Taliban نو دلته دویمه معنا داد چي تاسو چوکو کيا اسبغ د وضو څخه معنا Taliban اطاله د غری او کوي ګوره لاس خو سړای تر دی جمین دی کنه نو ایتاله د غریو ک په ورځ د قیامت به تردیج پور اسپینوالې وي تر আজিک سیدا لاس این تردیج پور یومنده ایتاله د غریو وس کنه دلته معنا دویمه معنا د اسباغ الوضو چې ته ایتاله د غریو کا یعنی دا اسپینوالې او تهجل دی وخت ک تردیج ومینځه په خخو چې دا د په هی مينځل تر د کعبې پوري دي ته ان تر زنګانه پوري و مينځه د دې لپاره چې ورس د قیامت باندې دی تا اطاله دي چاراسی د غره او د تهجیل راسی دویمه معنا ده د اصباغ الوضو دغه معنا ده چې ما مسلمان باب کې خود علی بابو استحباب اطاله تل غره او التهجیل فی الوضو دا یې دویمه معنا ده او د مستحب بلی نو دو دویمه معنا یې ده او دا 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 اطاله د غره تر Taliban او دا مستحب ده څوک دا مستحب ده د شوافیع او احنابو مذهب باندې اطاله د غره مستحب ده Taliban علامه ابن لا بدین الشامی رحمه الله ګوردل ته مطلب کری فی الغره والتهجیل د موږ احنابو مذهب کتابو استهباب نقل کیږي اطاله الغره مستحب ده مستحب ده د موږ احنابو مذهب باندې ها اطاله د غریو د تهجیل د دې مونږ د حنا په مذہب باندې مستحب ده نه تنه د مونږ د حنا په بلکې د شوافیع پرای باندې مستحب ده د حدیث نه استدلال کړي چې کوم حدیث د احادیث په کتابونو کې راغلي ده امام مسلم بیا وی قال قال رسول الله انتم غر المحجلون يوم القيامه من اصطاع منكم کچا پتاسکه وسترلود فليطلغرته وتحجيله بي طالبانو امام مسلم د حديث را وديده ابو هريره انه را ابا هريره يتوزع فغسل وجه ويدي حتى كاد يبلغ منكباي الا سنن طالبانو ديجتر رسول مينزل ابو هريره سي ثم غسل رجلي حتى رفع الى ساقين ثم قال اين ساقين تي طالبانو غرسو د ساقته خبر خو پويشل او څوک مستحب دویمه معنا د اسباغ الوजूद ومه معنا د ایتاله د غريو د تهجيل حنا پرتو قبلي مستحبي بلي خو تاسې د دې مستحب خبره کړل تر اوسه ورېدلې ول طالبان دا حدیث موجود مونږ تاسې کتابونه کې په ډېر بحث نه کوو طالبان د مونږ ټول حنفي فقها وې چې ایتاله د غريو د تهجيل څوک ده مستحبه ده وعلامه <اللاماش> شبير احمد عثماني سي چپ فت الملهم په نام په مسلم ک مشرح لري د مونږ د دیوبند علماو او نه یو عالم ده د ایو خبر کئ چېخه خبردار طالبانو چې کوم حد الله مونته مقرر کړی د ترغه حد بایدو منزل سي حد نه اخته وانه وړي زکه کو واوڑ ول سی سعید خاص خلک خو په ایتالیا د غوري د دي ایتالیا لحد نه وکتل د دي لپاره کی چې ایتالیا د غوري راسی دا به طالبانو ک عوامي وويني نو عوام بیا اتی د سپیکر کیچه دامل کسي ضرورو لازم ده دا خو په پوي وي دا عوام چې لديدي پاره کوي بل قرن عوام تراسي نغيبه به بي فکر کوي چې یو چا د ستر ديږي کوه او تی به شخړه وسره کوي چې نه په خارټولو علما او تر ديږي منځتي تر ديږي یو قسم تعمق په دين کې رازي او تعمق په دين کې به Taliban ورانسي د شاولي اور لاسم نم نقل کوي ومن مقاصد الجليله فی الشریعه ای صد باب التعمق فی الدین الا یعد علیها بنواجزهم دا کدا تعمق فی الدین کې به عوام أين بغتغا كنوا باني خلل كلاكينيسي فيأتي من بعدهم قوم فيظنونها من الطاعات السماوية المفروضة عليهم ثم تأتي طبقة أخرى فيصير الظن عندهم يقينا والمحتمل مطمئنا به فيظل الدين محرفا به كراكرا دين الدين تحريبي لكالاتي وي رهبانية ابتدعوها ما كتبنا عليهم لأن روحانیت له دین نه ځانته مسائل را پیدا کړي وي اغه ځانته په دین کې را پیدا کرل شوی مسائل چې نصرانیانو کولې او تعمق په دین کې وټلېبان ما ابتدعوها ما كتبنا علم الله وي مونږ نو په پرسکړی نووس دا را مونږ تاسې به شروع کو تردیج به مينځه دا به تردیج پوری مينځه ستې به خلک ټول وی چې دا به طالبان او په دې سل کال اوتل دې به ټول خلک فکر کوي چې په خمينځل پوداس کې تردیج پارځه ته تحریپ په دین کې راغې کله ک دا کله پارځه د خو مستحب په پرزو پا باندې او علامه شبیر احمد عثماني رحم الله په فتوالملهم کې لیکي چې سید احناب علماوي چې اطاله د غریو د تهجیل دا مستحب ده او چونکو باب د تعمق فدینم په دین کې باندې نوخه خبردار چې باید څنګه سي ها باید ونس طالبان دا څو معنا اسولې د اسباغ الوضو دوا دریم معنا طالبانو د اسباغ الوضو دریم معنا د اسباغ طالبانو دلته په حدیثو کې د څه مسلې شته تا چې تاسو په فقې کې نه دی لیدلي دریم مطلب دادا په اس باغ الوضو مطلب دادا کله چې تا څوک وک کله چې تا او دس وک او دس خلاص نو بیا بته لمصطحباته نه دادا چې ته به په خلاص باندې راوخلی دا او به چې راوخي سلی په خلاص باندې دا او به په خلاص باندې راوخلی لاو دا سن ورستل ته په دې سر ناسی باندې توې کې دلت د سړي چې توې کړلې چې کثر دسه په مخ باندې راو دا طالبانو مستحب د د کار دا څوک دا مستحب ده دلته اصباغ الوضو یعنی مکمل چې او دس دریم معنا د اصباغ دغه معنا دا. او دا مستحب ده تاسو معلومه و طالبان مخکې لدینا فطر کتابونه ختم تولې چې خوچین دي پاتې پکی پا دا او دا داس په مستحباتو په سننو کې چرتاوا نه دریم معنا د اصباغ الوضو دا ده چکلاودس خلاصو د یو داس نه وروسته یو لپه اوبر واخله او دا وبدلت په دې نصیب انې د سټویکا کلا دل سره مخبلت علی بانو علما لې دلي دی محدثین علما م بعضی لې دلي دی چې غوی د عادت کوي چکلاودس خلاص یو لپه اوبر واخل په دې جیواتی کتره توي خبر باندې پوېږي یو ورځمو اګوکلا طواف موکه سخته ګرمي ولا ما از ديګر نږدېو نو زمات تمولې سبان نور ملګريو نو ملګرو تميوي له زمزمو بوته لاړو صفه مرواته صفات ختلو نو احرام کې حرامو نو صفات ختلو ملګرو تميلي رازي او بمچوچ کلي مورتي لې مل رازي او بل سنتم نندرباني عملي کم يغات شي د ملتدلوع په تدلوع لا تشی تی میله په حدیثو کې د زمزم دو بو سنت زمزم دو بو یو سنت دا کله مو تیوب وچ کله د زمزم او د سپې مخته ور دي وښیندي چې د سړي په دیګیرو په غو باندې د وبر رواني سي دا یو بل, و و بل, دا بل دا سنت دا ډیر خواند علماء ملګرو ته ورک میله په حدیثو کې یو بل سنت دا دیتا تدلوع دا د زمزم دی وبودي پاره طالبان یو بل سنت میله در باندې عملی میک احیاء د سنت په دې زمونه کې چې مړوي د خیر ده د سلو شهیدانو نم طالبانو مونږ په دې فکریدلته چې طالبانو د بدعتونو مارګ براولو بدعتونه بمړکو طالبانو وحیا بد چاکو تاسو به ما سره وعدوي طالبانو چې د دینه باد د اسباغ الوضو چې کم بلغه راغله د غبم دلته کوي صحیح ده کنه وعده مو د طالبانو کآر وخت نه سې کوي و بیا کې خو نه ځکه یمن په پیقه کې خو نه ست کنه بیا بڅګسی ها اذا صح الحديث تو. فهو مذهبي طلابه دلت علامه بنوري رحمه الله وي دا چې دایمانه دا ابو داوود کې د دا حدیث راغلی را دا بین پرون طالبانو ابو داوود راخست ابو داوود کې بالکل د حدیث تر تا طالبانو با ابو صفه وضوء نبی صلى الله عليه وسلم او د طبراني کې سندم طالبانو د حدیث صحیح سند ده ابو داوود باندې امام سيوطي شرحه کړی د مرقاتو سعود ورتوي نو البته اصل کې امام سیوتی دا خبر کړي امام سیوتی مرقات الصعود کې لیکلي دي د دې حدیث چې اصباغ الوضو يوم احمل د دې حدیث داده چې تاسی اصباغ دا او داسو کې یو دس مکمل کوي نو غي ام دغه چې لا پر واخلول د دې سره واچو دام یو مستحب کاردا د اصباغ الوضو یوه معنا ده زہ وداع بما سرواده کو طالبانو کار وخت نشو کولې عکس زرا پو یادیده به یاد وې زکات دي یو بل سنت احیاء ومسی ځا حدلته طالبانو یو مسأله علماو ذکر کړ کړي علامه بدرالدین شوکانی یو غیر مقلد عالم تیر سویدا ویمن کې ډېر خمولاتر سویت علیمانو علامه بدر الدین شوکانی نو میږي یو کتاب یې جوړ کړی نه لولو تار نو میږي ما سرشتت علیمانو ډېر د علم نه ډک کتاب افغانستان کې دمر بخیل دا کله کله علما وای چې دی بل مذهب کتاب به بيخي ګوریند خپل کار کو دا مونږ بيخ منونم حنفیه فتوای چرن غاړي په حنفیه درکوم نور ته پدی ما بنې کار نه لري چې تبه څوک نه کوي او کتابو نمنګ دار مذهب قتل مونتا جواز لري خصوصا علما او ت Taliban هغه چاته دین ګوري چې د تلاقپل مذهب معلوم شوی ني Taliban امام شو کاڼي وي ویل دین د سیمه معلوميږي دا بلاو داسه د مخ ته چومینځ څنګه ری چې مخ ومینځ Taliban بیا به داس د دا کار کوي او به راوخلی د د مخ منځل انل ته دوا خبري دي دا او به راخلی په دې تندیا چې کتر رواني سداد او داسه په اخر کې ده کد یو داس په مان کې دا شوکانی وی دا داس په مان کې د مخ ل منځل نو ورسته دا, دا, دا کار دا, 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 دا او رختیا د ابو داوود په حدیث کې د سیرازی علامه بنوری رحمهم الله دلته پیرات کړي دا د حدیث طالبانو په نور کتابونو د حدیثو کې مشته دا ال تد سراغلی نبی له سلام تي ویزات توضع توزع فضل مائه حتا یصل على موزع السجود چاو دسب یوک طالبانو نوره حدیثو کتابونو کې د سره غلچ او د اخلاص کو بیا پیدا کار کاو زه انا بهره انا رسول الله صلی الله علیه و سلم علی اضلکم علی ما یغفر الله ذنوبه و یرفع به درجات قال بلا یا رسول الله علی اضلکم زدرونه خیم تاسه ماغه شایچ په غیبان محو د خطاګانو راضی او رفعه درجات پی راضی قالو بلا یا رسول الله قال اصباغ الوضوء او دس مکمل کوي علل مکاره پهغه وختونه کی او دس مکمل کوي چې ال مثلا مکاره موجود وي دس شیان موجود وي چې تا ته داود مکمل او دس کول بد غنی وي مثلا یخ وي اصباغ الوضوء دا سری گناهونه ختموي عندل مکاره وکثرت الخطا دیر قدمونه خستل جماعتونه ته کثرت الخطا د طالبانو باز علماء او وړو وړو قدمونه خلی باز خلک لدینه استدلال کی دیر قدمونه وړو وړو خل جماعت دیر سواده اصل مطلب نه داغه دا. اغه علامه بنوری رحمه الله وی مقصد لديبام نه دا دا التزام او اهتمام د جمع او د منزه دا اصل کی مقصد ده دا. دا مقصد ده چې واړو قدمونه وکړت قدمونه وي او انتظار الصلاه بعد الصلاه یو منځ نه ورسته بل منځ ته انتظار کول فذلکم الرباطو دا غ سنگردا رباط اصل کی پوسټی ته ویغه پوسټا چې د دکمن سره پرته وي د غيڅوم ر ډیر ثواب ده دا. نو دامت طالبان ډیر ثواب لري فذلکم الرباطو ز دري واړي ویلي